څه سامان څه کوي چې ماشوم هم پکې سوي ده، څوک نشو راتلی، 25 فوټه نه مخکې څوک نشو راتلی اور ته. الله تعالی د رضا دپاره څومره چې د چا نه کیدی شي نو دوی سره امداد وکړئ. چې بالکل وس نه کیږي دا ویډیو مخکې شیر کړئ، نو ان شاء الله چې داسې خلکو ته مخامخ شي چې هغه به دوی سره امداد وکړي. کټونه هر څه مکمل ختم شوي دي، څادرې جامې دا لرونه یې ځان لا اخیستي وو، په مزدورۍ باندې لونه کول، نو دا ټول سوي دي، هر څه سوي دي. 3 څاروي بلار به چیلې او یو 2 غواګانې، یو پکې بلار به غټه قیمتي غوا، پکې یو ماشوم هم شهیده شوی ده. قدردانو د غم نه غم دی او د تاوان نه تاوان دی. عزتمندو څومره هم چې د چا د مخه کېږي او دوی سره مو امداد وکړه، دا خالص د الله تعالی د رضا دپاره د دې بدلې به الله ورکړي. څومره مالک دا کور دی سوی دی، دا لمبر هم داغه دی، دا ایزي پیسه اکاونټ هم داغه دی، او دا کم ماشومان څه کم نسخانات شوي دي دا دغه هلک لمبر. موبایل یې سوي دي، شنیتي کارډونه سوي دي، د دې هلک چې کمې پیسې میسې غونډ هر څه سوي دي. یو شی هم صرف د غاړې د زنانه چې کمې کاپړې صرف هغه هم سوي دي، هېڅ شی هم نه دی. 2-3 بچي پاتې دي، یو ماشوم هم سوی ده. د دې کور کې چې موبایل وي څه شی و غرمه او خلک وده وو، هغه هر څه دننه پاتې شوي سوي دي. تاسو وی چې مونږ لونو دپاره لرونه برابر کړي هر څه سوي دي جی، دا غریبو د دې کسانو دپاره لو کول. صحیح ده جی. دا چا چې وس کېږي، کو د 2 روپو وس کېږي، کو د 10 کېږي او کو د 0 کېږي، په ایزي پیسه کې هر چا سره اکاونټ شته دی، څه ناڅه امداد د خپل وس مطابق وکړئ. او د چا د زړه میره کې دا یو حادثه راغلی چې دلته کې د خدای تعالی غریبانان دي، دا پوره محله جوړه شوې ده، دا کې به تاسو ته په سکرین باندې ښکاریم. پرون دې ده کې د سولر د وجې اور ولګېدو، وړوکې سولر، او د هغې د وجې دومره غټ نقصانات وشو چې یو پکې ماشومه غریبه وسوځېده او 3 پکې څاروي وسوځېده، او د کور چې څومره سامان دی ټول پکې ایره شوی دی. تاسو ته په دې ویډیو کې زه وښیم در سرور لوښي پورې ټول دا تاسو ګورئ جی، دا د سلور لوښي دي، دا ټول ویلي شوي دي، دومره خطرناک اور لګېدو. دا ګورئ جی، دا ټول چې څومره لوښي دي دا ټول په دې حادثه کې وسوځېده. دا ویډیو صرف د دې مقصد نه کوو چې دې غریب سره څه ناڅه امداد وشي او دې غریب په ځان ته د خپل کار روان کړي. د لرګو کار به مو کولو، دا لږ راواله جي. دا ګورئ جي، دا د دوی د روزې هغه یو نظام و چې انسه وه چې په دې باندې دوی مزدوري کوله، دا هم پکې سوځېدلې ده، لکه خاورې ایرې شوې ده. نو د دې مقصد دپاره دا ویډیو کوو. ماشاءالله موږ سره مولانا صاحب ولاړ دی، دوی سره یو 2 خبرې کوم د دې په هکله باندې، د اواز ولا اوچتو دې دپاره. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کله چې یو داسې حالات په یو مسلمان باندې راشي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کامل مؤمن هغه دی چې د بل مؤمن په مسلمان په خوشاله شي او په خفقان خفه شي. په دې کې اوس هر رور بیت هر مسلمان ته پکار دي څومره حد الوسع، څومره چې د چا وس کېږي پکار دي چې دوی سره سید ګل سره دومره امداد وکړي څومره چې کېدی شي د چا د مخه. دا ګورئ مسلمانانو څومره تباهي شوې ده، دروازې رڼا دغه شانته اور لګېدلې د الله د طرفه وه، نو د الله تعالی دې د خپلې درګاه نه بدلې درکړي. چې د چا نه کېږي نو دې غریبانانو سره د الله تعالی د رضا دپاره څه نه څه ښېګړه وکړئ، څومره چې چا وسي دومره به بسي انشاءالله. دا تاسو ګورئ جی، دلته خو بجلی نشته، نو دوی ځان ته بیټري راوړې ده، هغه هم پکې بیخي ایره شوې ده. تاسو کتی شئ دا پلیټونه دي، سولر مکمل ختم شوی، او سولر هم ختم شوی دی. د شیشې بل دا ځای چې کوم دی، دا ځای زما د ورور دی، دا زما خور ده، نو دا خور هغه به د دې سره هېڅ هم نشته، بیخي غریب دی. دا د هغې په ځای کې دا جونګړه والې وه، نو د هغې د پاسه چې کوم دی اور لګېدلی 2-3 څاروي، یو د 18 کالو ماشومه دا پکې سوې ده، هېڅ شی مو سره نشته، هر څه یې سوي دي. دا ماشومه چې سوځېده نو دا اوده وه که دا ولې دې ځای نه راوت؟ جی دا دننه وه، اوده وه په هغه ټیم کې ماسپښین کې، مور یې اوده وه، نو چې مور څنګه راپاڅوله دې خلکو راووته، نو واپس بیا دننه څوک نه شو تللی، ډېر لرې پورې تقریبا 25 فوټه پورې د اور نه دننه دې خوا څوک نه شو راتلی، ډېر تیز و. نو دا ماشومه دې خوا که داسې مولې د دې ونو ته وګوره، دا هغه ځای پورې سوي دي، نو د لمبې د وجې چې کوم دی نو دا خلک ورته نه شو راتلی. نو په دغه وجه بیا چې دا بله کمره چې کومه ده دا هم سوې ده، نو دې ته چې کوم دی نو دا ریسکي والا چې کوم دی هغه راورسېده، نو بیا دا یوه کمره هغو بچ کړې ده. ریسک والا ورته په ټیم باندې رارسېدلي، ټیم باندې راورسېده، غریبانان راورسېد، ځای لږ لرې و خو هغه راورسېدو، نو دا جینۍ ماغو چې کوم دی بیا خښه کړه او دا اور هم هغو مړ کړی دی. او خلیل ناظم راغلی، هغه راغوښتي ټول کسان راورسېدل، نو بیا په هغه ټیم باندې چې کوم دی نو وخت مناسب دا اور مړ شو. خو لکه دا یو کور پکې پاک سوی دی، هېڅ هم پکې نه دي پاتې شوي.
دوستانو بس صرف دا تاسو له مو دا واقعه را مخامخ کا زمونږ وس دا و چې دی سره ودرېدو ویډیو مو کا او تاسو چې څومره کسان دا ویډیو ګورئ نو څه ناڅه امداد ورته وکړئ چې په 2-3 ورځو کې کم از کم دا نقصان چې دی دا خو کم از کم پوره شي. دا ټول ګورئ چې ټول لرګي چې کم دي هغه کویله شوي دي. سولر پلیټ چې کم دی د هغې وړوکې سولر پلیټ و هغه چې وسوځېدو هغې سره بیټري وسوځېده پنکې وغیره چې څه وو هغه ټول وسوځېده. نو دا د خدای تعالی غریبانان دي د دې چې کوم د روزې هغه سلسله وه هغه هم بنده شوې چینسه بالکل دا ماشین دی د چینسي ارې نو دا هم پکې سوی دی هېڅوک هم نه وو لکه به اور د طرفه دا ډېره تیز وه بیا د بلې کمرې اور هغه ته دا هم دننه سوې ده ختمه شوې ده خو دا بیا ریسکیو والا چې څنګه دی هغه راورسېدو نو هغه ماشینانو هغو چې کوم دی دا اور مړ کړی صحیح ده جی دا وګورئ جی دا پنکې چې کومې دي د هغې پرې د سلورو پرې وې هغه هم ټولې ویلې شوي دي که نه دومره شدت سره دا اور نو بس صرف دا اواز درته صرف دې دپاره مو رامخې لکو چې دوی سره امداد کول دي خو د چا امداد وسه ني نو کم از کم دا ویډیو له مخکې شیر کوي چې بل مسلمان ته ورسي او هغه په دې کې څه نه څه امداد وکړي. نو راتلل غواړي جی دلته کې راتلل غواړي دا موقع په خپله باندې صحیح کول غواړي په خپل لاسو دوی ته څه لوښي کودې اخیستل غواړي نو بالکل د تولاندی سیټ نه چې راځئ نو د ډې سینه دا مطالبه کوم چې دوی راشي د دې ځای ویزټ وکړي او دا وګوري زمونږ خاص هم نقصان وشو چې موږ سره حکومت مرسته وکړي انشاءالله کوشش به کوو زمونږ حکومت هم به سره انشاءالله څه نه څه مرسته به کوي او زمونږ داسې رونه شته چې هغه زمونږ د اواز وګوري نو انشاءالله چې څه نه څه مرسته به سره کوي خو ستاسو فون دا نمبر مو لګېدو نه اوس هم مارته میلاولو نه نو دې باندې زی پیسه شته دی په دغه نمبر ابل نمبر ولې ورکه 0349 وایي زه وایي تاسو ایزي پیسه چې په کوم اکاونټ یي هغې باندې شته دا ووایه زه دا نمبر ووایه 0349 64 39 798 صحیح ده په دې ایزي پیسه ده او په دې په څه نوم دی دا ایزي پیسه صاحب ګلو صاحب ګله چې د چا هلک